السلام علیکم مرګرو. نننۍ ویډیو کې به در سره اګریکلچر یونیورسيټي ته د اپلای کولو طریقه شیر کوم چې موږ څنګه کولی شو چې اګریکلچر یونیورسيټي بي اس پروګرام ته اپلای وکړو. نو د دې لپاره به خپل موبایل کې یو بروزر کولی کوئ او سرچ کې به ولیکئ AUP پورټل. په لومړي نمبر چې کوم ویب سایټ روزي یعنی دا پورټل UMS دا به کلیک کئ. دا ویب سایټ څنګه کولو شي دې کې به راشي ایډمیشنز ته. ایډمیشن کې به بیا په اپلای آنلاین باندې کلیک کئ. دلته کې به تاسو بیا په انډر ګریجویټ بیچلر ایډمیشن باندې کلیک کئ. په دې باندې چې څنګه تاسو کلیک کئ نو تاسو ته به دا یو انټرفیس کولو شي. دا فارم به تاسو ټول فل کئ. اول به فارم کې خپل CNIC نمبر ورکئ. CNIC نمبر پسې به خپل نیم ورکئ. بیا به ورپسې خپل فادر نیم ورکئ او خپل کنټری یعنی خپل ملک به سلیکټ کئ. ورپسې آپشن کې پروینس یعنی خپل صوبه به سلیکټ کئ. ورپسې بیا ډسټرکټ دی یعنی ضلع چې کوم ضلع سره ستاسو تعلق دی هغه به سلیکټ کئ. بیا ورپسې خپل ډیټ اف برث به سلیکټ کئ چې کوم په CNIC کې یا فارم B کې ستاسو ډیټ اف برث دی. چې کله تاسو ډیټ اف برث سلیکټ کئ دې پسې آپشن کې بیا خپل جنډر سلیکټ کئ میل یا فیمیل. ورپسې بیا ریلیجن به ولیکئ یعنی خپل مذهب. بیا ورپسې کانټیکټ نمبر به ولیکئ خپل موبایل نمبر به ورکئ چې کوم ایکټیو وي یعنی کولو وي. ورپسې بیا خپل پرمننټ ایډرس به ورکئ. پرمننټ ایډرس پسې بیا خپل میلینګ ایډرس ورکئ. میلینګ ایډرس چې څنګه تاسو ورکئ دلته کې بیا خپل تصویر اپلوډ کئ خو تصویر کې به خیال کوئ چې د 30 KB نه کم وي. معمولی به بر سکرول کئ او په نیکسټ سټپ باندې به کلیک کئ. نیکسټ سټپ باندې څنګه تاسو کلیک کئ دلته کې به په کلیک ټو ایډ پروګرامز باندې کلیک کئ. یعنی دلته کې به تاسو سلیکټ کوئ چې کوم پروګرام ته تاسو اپلای کول غواړئ. دلته کې به لومړنی پروګرام سلیکټ کئ یعنی بیچلر پروګرام. بیا ورپسې به پروګرام ډپارټمنټ یعنی چې کوم څه ته تاسو اپلای کوئ. نو دا مختلف پروګرامز یې ورکړي آرټیفیشل انټیلیجنس سایبر سیکیورټي مختلف دي. دې کې به یو سلیکټ کئ چې کوم ته تاسو اپلای کول غواړئ. بیا دلته کې کوټه سلیکټ کئ چې په اوپن میرټ باندې تاسو اپلای کول غواړئ یا مختلف صوبو یا ضلعو سره ستاسو تعلق دی چې کومه لپاره کوټه مختص شوې ده. او بیا به دوباره په کلیک ټو ایډ پروګرام باندې کلیک کړئ یعنی دویم پروګرام که تاسو سلیکټ کوئ تاسو 2-3 پروګرامونو ته اپلای کول غواړئ نو په دغه طریقې سره تاسو به چې څو پروګرامونو ته اپلای کول غواړئ هغه به سلیکټ کړئ او په نیکسټ سټپ باندې به کلیک کړئ. په نیکسټ سټپ باندې چې څنګه تاسو کلیک کړئ نو دلته کې به بیا تاسو خپل ایجوکیشنل ډیټیل ورکوئ. نو دلته کې کلیک ټو ایډ نیو ایجوکیشن باندې به کلیک کړئ. دلته کې به اولنی خپل ډیګري سلیکټ کړئ. بیا به ورپسې خپل ګروپ سلیکټ کړئ یعنی آرټس یا ساینس. بیا به ورپسې خپل بورډ سلیکټ کړئ چې کوم ځای بورډ نه تاسو ایګزام ورکړئ. پاسینګ ایئر به سلیکټ کړئ او خپل بورډ رول نمبر به ورکړئ. ورپسې به اوبټین مارک چې څومره مارکس تاسو اخیستي دي بیا به ټوټل مارکس ورکړئ چې ستاسو وخت کې څومره ټوټل مارکس وو. دغه شان دی دوباره په کلیک ټو ایډ بیا دغه شان دی دوباره په کلیک ټو ایډ نیو ایجوکیشن باندې کلیک کړئ او دغه شان دی خپل FA یا FAC چې کوم ایجوکیشنل ډیټیل دی هغه به ورکړئ. که پارټ فرست رزلټ صرف راغلی پارټ 2 نه راغلی نو صرف پارټ فرست والو ډیټیل به صرف ورکړئ او دې نه پس به بیا په نیکسټ سټپ باندې کلیک کړئ. په نیکسټ سټپ باندې چې څنګه تاسو کلیک کړئ نو دلته کې دا ستاسو فارم دی دا به ټول ښه په غور سره ریډ کړئ. که څه غلطي پکې نو بیک به لاړ شي کریکټ به یې کړو که نه نو ورپسې په سبمیټ باندې کلیک کړئ. سبمیټ باندې چې څنګه تاسو کلیک کړئ ستاسو فارم سکسسفولي سبمیټ شو. دې نه پس به لاندې راشئ خپل فارم تاسو کا ډاونلوډ کوئ. اول به خپل چالان ډاونلوډ کړئ یعنی چې کوم فیس جمع کولو والا پیمنټ جمع کولو والا فارم دی هغه به ډاونلوډ کړئ. دا فارم دی دا به تاسو چې څومره اپلای فیس دی دا به تاسو په HBL بینک کې جمع کړئ. د دې نه به یو کاپي HBL بینک والا ایسارږي او 3 به تاسو لرګي 3 کې به 2 نه یونیورسيټي والا بیا ایسارږي چې کله تاسو ډاکومنټ جمع کوئ په DT افیس کې یعنی ډایرکټریټ اف ټیچینګ کې او یو به تاسو لرګي. دا شان دی فارم هم ډاونلوډ کړئ. فارم کې تاسو ټول ډیټیل دی. دې فارم سره چې کوم نور ډاکومنټس ریکوایر دي هغه به ورسره کوئ او اګریکلچر یونیورسيټي چې کوم ډایرکټریټ اف ټیچینګ یعنی DT افیس دی هلته کې به دا جمع کړئ.